د شرق اډو تلویزیون قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو سلامونه نیکې هیلې احترامات په دې هیله چې روغ جوړ او خوشحاله اوسئ او خپرونه تر پایه پر موږ سره واورئ او وګورئ. قدرمنو لیدونکو، لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ، خپرونه د شرق کلینیک روغتیایي پروګرام دی او په دې پروګرام کې موږ تل هڅه کوو چې یو ډاکټر صاحب موږ سره میلموي، متخصص ډاکټر البته میلموي، او نننۍ خپرونه کې دوستانو ډېر مهم موضوع باندې غږیږو. فکر مو وي ډېر مهم موضوع دی، نو ډېری خلک کیدای شي دغه ناروغي نه آګام نه وي، نو لږ څه خطرناک هم دی. خو لاس وړاندې یو پیغام به تاسو ته وړاندې کوم چې هغه پیغام دی کرونا په اړه ده. د کووډ-19 د مخنیوي پیغامونه ما سره دي تقریبا، څو دانې تاسو ته وړاندې کوم چې تاسو احتیاطي تدابیر تاسو ورسره ونیسئ. له کرونا وایرس څخه د مخنیوي په موخه مو لاسونه بیا بیا په اوبو او صابون باندې لږ تر لږه د 20 ثانیو لپاره پرېمینځئ. همدارنګه د ټوخي او پرنجي پر مهال مو خوله، پزه په خپل بازو یا په سنگل باندې یا په دسمال باندې پټ کړئ. همدارنګه د خولې، پزې او سترګو ته د لاس وړلو څخه ډډه وکړئ. د خلکو تر منځ فاصله له پام مه باسئ، لږ تر لږه 1 متر یو بل څخه فاصله باید ولرئ. تاسو له خلکو سره له نږدې تماس او غونډو او ناستو ته له ورتګ څخه ډډه وکړئ. اغه وسایل چې په لاسونو باندې ډېر لمس کیږي پاک او زده عفونی کړئ. او دا پیغام تاسو ته د یونیسف او د پولیو د بهرنیو چارو مرکز ای او سی له لوري تاسو ته وړاندې شو. نو نور پیغامونه هم لرو دوستانو. نننۍ خبرونه کې را سره دکتور نجیب الله انورزي په نورو خبرونه کې، بلکې زمونږ مېلمنې همکار ته زمونږ چې همیشه مونږ کړی چې پروګرامونو ته را رسېدل دي، د میدی اندوسکوپی او اومی داخله ناروغي متخصص ډاکټر دی او په عامه روغتیا داخله څنګه کې اومی کانسلټانټ دی. همدارنګه کشي ته غواړي چې د یو تاسو ادرس پیدا کړي، جلال آباد ښار درمسال ته نږدې رحیم زاده صحت پلازا تلای پلازی تر څنګ دوهم پور کې د یو کتنځي د کولو شپه دغه ځکه ډاکټر پیدا کړي ورسره نورو ناروغو لپاره د دوی په کتنځي کې ورسره وګوري. نن نه خبرونه کې هیڅ کله مونږ په داسې پروګرامونو باندې مونږ بحث نه دی کړی. په خبرونه کې مونږ غږیږو د ستوني په سرطان باندې. نو ډېری ناروغان مونږ په افغانستان کې لرو او مخ په زیاتېدو هم دی. نو ډاکټر صاحب، له تاسو وړاندې په خبرونه کې ستړي مشه په خلله خبرونه ته ډېره مننه د تاسو څخه، ستاسو د مشرتابه څخه، ستاسو د ښکلي پروګرام څخه چې یو ځل بیا مونږ ته دعوت راکړ تر څو خپل هیوادوالو سره د دغه مرګونی او خبیثه ناروغۍ په حق له معلومات او نظریات شریکو، تر څو څنګه وکولای شو د نوموړې ناروغۍ وقایه وکړو، د نوموړې ناروغۍ د کلینیکي اعراض او علایمو څخه خبر شو، همدارنګه د تطاوی لپاره څه پلانونه کولای شو. نو دا د خوشحالۍ ځای دی چې بیا هم تاسو مونږ مېلمانو کړلو راغلو ستاسو سټوډیو ته. بله، تاسو مخ یادونو چې تاسو مېلمانو نه بلکې زمونږ قرباني یاست، د خدمتي وخت خپل هغه دولت په ځنګل کې ډیره مننه کوم تاسو نه. نو رازم ستونی سرطان اول خو من داسې لند په سرطان باندې کچې ته تاسو وغه یو پروګرام مونږ کړی مو فکر کوم او بیا بعد دغه نه په ستونی سرطان سببونه څه کېدلی شي. ډیره مننه قیس جانه. لومړی خو غواړم چې زه د دغه هضمي سیستم په اناتومي باندې اول غرانه واچوم. نننۍ موضوع زمونږ د مری د سرطان د ځانګړې کړي دا د مری په سرطان باندې خبرې کوو. کچیرته وګورو د انسان هضمي سیستم د خولې څخه نیولې تر مقعدي کاناله پورې ادامه پیدا کوي. نو د هغې له جملې څخه یا د هضمي سیستم د اجزاو له جملې څخه یو هم مری یا ایزوفاګس ده. خپل مری یا ایزوفاګس دا د عضلي کانال څخه عبارت ده، یا خپل فایبروماسکولر ساختمان لري چې دغه عضلي ساختمان لس انچو په اندازه باندې یا د ځینې کتابونو پر اساس 40 سانتي او د ځینې کتابونو پر اساس باندې 25 سانتي په اندازه باندې اوږدوالی لري. مری معمولا د زړه او میډیاسټینوم په خلفي قسمت کې او د سپاین په قدامي برخه کې موقعیت لري. شروع خپل د ستونی یا فرنکس څخه شروع او بل اخره دیافرام کراس کوي او د مری د پورتنۍ برخې څخه یا د مری د پورتنۍ برخې سره ارتباط پیدا کوي. معمول ډول باندې خپل ایزوفاګس یا مری درې برخو اساسي برخو درلودونکې ده. یوې د سرویکل برخه ده چې د غاړې پورې محدود ده، بلې توراسیک برخه ده یا هم هغه برخه چې پسینه کې ادامه پیدا کړي، او درېمه برخه
د ابډامن برخه ده چې ګډ ته داخليږي. خپل کچیرته مونږ تاسو مړی ته وګورو، مړی د خپل د یو تعداد اپیتلی انساج څخه جوړه شوې ده چې دا غلو جملې څخه سکوامس اپیتلیم ده، کولم نری اپیتلیم ده. مړی په خپل ساختمان کې د یو برنۍ برخه کې یو ازلی مجموعه لري چې مونږ ور سپنکټر یا ماسره وایو. البته زمونږ په اصطلاح کې ورته اپر ایزوفاجیل سپنکټر ویل کیږي، او یو د مړی په ښکتنۍ برخه کې یا لور ایزوفاجیل سپنکټر ورته ویل کیږي. دا الله نظام دی، کله چې انسان پیدا کیږي او د هغه دپاره دفاعي سیستم هم برابر کړی دی. پورتنۍ معاصره هغه اشخاص یا مونږ او تاسو چې کله د غذا څخه استفاده کوو، کله ټوخیږو، او یا هم کله ناروغ ته کانګه پیدا کیږي یا شخص ته کانګه پیدا کیږي، نو همدغه معاصره ده یا پورتنۍ معاصره ده یا اپر ایزوفاجیل سپنکټر دی چې تنفسي سیستم ته د افرازاتو او د غذایي موادو د انتقال مخه نیسي. بل برخه چې د مریخ کتنۍ برخه ده، په کتنۍ برخه کې چې کوم سپنکټر موقعیت لري، کومه معاصره موقعیت لري، دغه معاصره چې کله غذایي مواد انتقال شي معدې ته، د معدې څخه د دوباره برگشت مخنیوي کوي. همدغه سپنکټرونه دي چې زمونږ ستاسو دفاعي سیستم جوړوي. که چیرته په دغه سپنکټرونو کې ستونزه پیدا شي نو ناروغي راولړیږي. که چیرته برنۍ سپنکټر ته وګورو، برنۍ سپنکټر یا پورتنۍ سپنکټر دا د وظیفه دا ده چې زمونږ ستاسو په اراده کې ده، او لکه مخکې چې ما ذکر کړل چې د اکثرا موادو د انتقال مخه نیسي تر څو تنفسي سیستم ته لاړ نه شي. مګر د مری د کتنۍ برخې کومه معاصره چې ده، دغه معاصره دا د زمونږ ستاسو په اختیار کې نه ده، بلکې د عصبي سیستم په اختیار کې ده. اوس که چیرته د مری د سفلي برخې په معاصره کې ستونزه پیدا کیږي، مشکل پیدا کیږي، طبیعي ده چې د معدې محتوي به مری ته راځي، او په مری کې به د مختلفو ناروغیو د پیدا کیدو سبب کیږي. نو خپله مری اساسي دنده دا ده چې کله غذایي مواد د خولې څخه مری ته ورسیږي، په مری کې یو ډول حرکات دي چې هغې ته پرستالټیک مومنټ وایي، یا استداري حرکات دي. دغه حرکاتو په واسطه غذایي مواد د خولې څخه معدې ته انتقالیږي. دا د مری اساسي وظیفه ده. د دې تر څنګ د سټوریج دنده هم په غاړه لري، یا معنی ده چې کله غذایي مواد مونږ تاسو خورو نو دا هم ذخیره کوي، او د ذخیرې تر څنګ یې معدې ته د غذایي موادو انتقال سبب کیږي. بله، تاسو ډېره مهمې نقطې ته اشاره وکړله چې د مری سرطانونه، د مری مختلفې ناروغۍ دي. مونږ په ټولو ناروغۍ باندې دلته رڼا نه اچو، بس پرې نه کوو، صرف د مری په سرطان باندې خبرې کوو. بله، د مری سرطانونه په اوسني عصر کې د مړینې شپږم لمبر سبب جوړوي. د دې له جملې څخه کله کله د معدې سرطانونه هم دي چې هغه بیا د مړینې دوهم لمبر سبب جوړوي. خو د معدې کانسرونه یا د معدې سرطانونه، اوبخې د مری کانسرونه یا سرطانونه د مړینې شپږمه درجه لامل دی. اوسنۍ په 2013 کې یوه سروې شوې وه چې په دغه سروې کې تقریبا 19,940 کسانو نوي کیسونه د مری د سرطانونو تشخیص شوي. په دې کې هغه اشخاص شامل دي چې د هغوی عمر معمولا د 500 تر 80 کلنۍ پورې اوسي. ځینې کتابونه د 40 تر 80 کلنۍ پورې حسابوي، ځینې تر 80 کلنۍ پورې حسابوي. خو اوورال که چېرته فکر وکړو، دغه ټول عمرونه کاندید د مری د سرطانونو لپاره دي. هغه اشخاص چې د هغوی عمر د 500 لوړیږي، 500 پورې یا د 80 پورې، هر څومره چې یو شخص عمر زیاتیږي د سرطان لپاره کاندیدیږي. مونږ که چیرته داسې یو نسبت پیدا کوو، او یا نسبت وګورو، مختلف کتابونه مختلف نسبتونه ورته ښایي. وایي که چیرته یو شخص په سرطان باندې اخته شي او د ده فیصدي مونږ وګورو، نو په زیاته اندازه به پکې نارینه وي. یعنی دا ده چې نارینه د ښځینه په نسبت باندې درې چنده زیات اخته کیږي، یا درې په نسبت د یو. معنا دا ده چې درې چنده نارینه اخته کیږي، پرې یو چند به پرې زنانه اخته کیږي. مګر یو تعداد کتابونه بیا داسې وایي چې په دې کې یو نوع د کینسر ده چې هغې د سکوامسل کارسینوما وایي. سکوامسل کارسینوما واقعیت په نارینهو کې وایي شپږ چنده دی نسبت ښځینهو ته. خو په هر ترتیب مونږ وایو چې د خپله د مری د سرطانونو واقعیت په نارینهو کې د ښځو په نسبت باندې زیات دی. مونږ معمولا د مری سرطانونه په دوه کتګوري باندې تقسیموو. یو ته مونږ سکوامسل کارسینوما وایو، او بل ته یې اډینو کارسینوما وایو. د سکوامسل کارسینوما واقعیت د اډینو کارسینوما په نسبت باندې زیات دی. دا چې ولې سکوامسل کارسینوما پیدا کیږي، دا د مری خطرناک کینسر دی، نو د ده دپاره یو تعداد ریسک فکټورونه وجود لري. هغه اشخاص چې هغوی
دوامدار شکل یا مزمن شکل باندې د سموکینګ څخه استفاده کوي، یعنی سیګریټ څکوي یا سیګریټس کی یا د نورو تمباکو لرونکو موادو څخه استفاده کوي په مزمن شکل باندې، البته یعنی دوامدار شکل باندې ترینه استفاده کوي. او ډیر خلک افغانان ختم دي، بالکل اخته دي، پی په نسوارو په سیګریټو او همدارنګ نور هغه مواد چې هغه په خپل ترکیب کې تمباکو لري د دې استعمال په مزمن شکل باندې د مری د سرطانونو لپاره زمينه سازي کوي. دا البته یو ریس فاکتور دی، سبب نه دی، خطري فاکتور دی. یعنی که چیرته څوک استعمالي نو ممکن د اوږد وخت لپاره استعمال دې سبب شي چې دغه شخص به د مری د سرطان لپاره کاندیدي. دویم هغه اشخاص چې البته خوشبختانه وایم چې زمونږ ستاسو په هیواد کې پیښې کمې دي چې هغوی دوامداره د الکول څخه استفاده کوي. الکولستان دی هر هغه شخص چې د الکول څخه استفاده کوي، هر هغه شخص چې هغه د شرابو څخه استفاده کوي، دا به یو ریسک کی یو خطر به ممکن پراتلونکي کې د مری په سرطان باندې اخته شي. بل اساسي شی چې هغه اشخاص چې البته په غذایی موادو باندې هم د یو څیرنه شوی د هغه اشخاص چې د ګرم چای څخه استفاده کوي، د زیات ګرم چای څخه د دوامدار شکل باندې استفاده کول د مری د سرطانونو لپاره ناروغ کاندیدای یا شخص کاندیدای یا هغه اشخاص چې هغه په خپل غذایی مواد کې د زیات نایتریتو څخه استفاده کوي یا هغه اشخاص چې په خپل غذایی رژیم کې د سبزیجاتو او میوجاتو څخه استفاده نه کوي. معنا دا ده کم استفاده کوي، معنا د دې خبرې دا ده چې په سبزیجاتو کې او همدارنګه په میوجاتو کې په زیاته پیمانه باندې ویټامین ای، سیلینیم، ویټامین ای دا وجود لري. دا هغه ویټامینونه دي چې زمونږ ستاسو په بدن کې انټي اکسیدان رول لري. معنا دا ده چې د زهري موادو په وړاندې هم دغه ویټامینونه زموږ ستاسو ساتنه کوي، مګر زموږ ستاسو په هیواد کې چیرته وګورو برخلاف د دې چې موږ د ویټامین څخه استفاده وکړو، موږ د تازه سبزیجاتو څخه استفاده وکړو، تازه میوجات څخه استفاده وکړو. خوشبختانه زموږ ستاسو په هیواد کې تازه میوجات هم ښه پریمانه دي او سبزیجات هم پریمانه دي. که د دې څخه استفاده وکړو نو په راتلونکي کې به د مری د کینسرونو څخه مخنیوي شوی وي. د دې ترڅنګ یو تعداد ناروغي دي چې هغې ته پلومر وینسن سندروم وای یا پیټرسن براون کلی سندروم هم ورته وي. که چیرته یو شخص په دغه سندروم باندې اخته چې البته په دغه ناروغۍ کې شخص کم خونه وي، انیمي کم وي، د دې ترڅنګ خپله د وقیو التهابي کیدل دا حادثه هم منځته راځي او ترڅنګ یې په ناروغانو کې د مری ویب یا پرده هم پیدا کیږي. دغه اشخاص هم وي کاندید د دې چې په سکوامسل کارسینوما باندې اخته شي. د دې ترڅنګ هغه اشخاص چې هغوی په سکلوډرما باندې اخته یو بله ناروغي ده په دې باندې اخته یي، دغه اشخاص هم د دې کاندید دي چې په راتلونکي کې د مری په کینسر خصوصا سکوامسل کارسینوما باندې اخته شي یا د خپله یو تعداد فنګسونه دي چې د فنګس توکسین له کبله هم دا زمینه سازي کېږي شخص ممکن د سکوامسل کارسینوما باندې اخته شي. یو تعداد نور فاکتورونه هغه اشخاص چې د سری غوښې څخه په زیاته اندازه استفاده کوي. موږ تاسو که چیرته وګورو اکثرا خلک زموږ د سری غوښې څخه زیاته استفاده کوي، زیات کوو او زیات خوښیږي، زیات د خلکو خوښیږي او لیواله یو. چې کله موږ هوټلونو ته ځو هم په هوټلونو کې هم د سری غوښې څخه زیاته استفاده کوو. سرخی غوښه دا هم داسې څېړنې شوي دي چې هغه اشخاص چې په دوامدار شکل د سری غوښې څخه استفاده کوي دا هم ممکن په راتلونکي کې د سکوامسل کارسینوما دپاره یو خطر وي. دویمه کټګوري چې موږ په اډینو کارسینوما باندې خبره وکړله یا هغه اشخاص چې په اډینو کارسینوما باندې اخته کیږي د پر هم یو خطري فاکتور نشته. د خطر فاکتور معنا دا ده چې ممکن یو وخت کې دغه شخص کاندید کارسینوما شي، امکان ولري. یو اسباب دي او یو ریس فاکتور نه دي، خطر فاکتور نه دي. نو دای د خطر فاکتور نه سببونه نه دي. هغه اشخاص چې هغه د مری مامخ کې ذکر کړل په اناټومي باندې می خبر لګه وکړله چې هغه اشخاص چې د مری د سفلی برخې معاصرې په ادمي کفایه باندې اخته اوسي نو یو تعداد غذایی مواد په دوامدار شکل باندې مری ترازی. دغه غذایی مواد او یا دغه د میدی محتوی چې مری ترازی د مری د التهابي کېدو سبب کیږي. دغه ناروغي ته مونږه جرد وي او ګستروایزوفاجیر ریفلوکس ډیزیز وي. که چیرته یو شخص په دوامداره په جرد یا ګرد باندې اخته اوسي دا هم امکان شته چې په راتلونکي کې په اډینو کارسینوما باندې اخته شي. کله چې جرد یا ګرد اختلاط ورکی بیرټ ایزوفاگس د ګرد یو اختلاط دی نو دغه اشخاص د بیرټ ایزوفاگس ناروغان هم ممکن په پاډینو کارسینوما باندې تغییر وکړي. یعنی دغه اپیتیلم چې پیدا شوی یا دغه یو نس چې په بل نس باندې میتابلازیا کړی ده او وروسته بیرټ ایزوفاگس بیرته بدلیږي په کاډینو کارسینوما باندې. د دې ترڅنګ هغه اشخاص پاډینو کارسینوما اخته کیږي یا د خطر لاندې چې هغوی ډیر چاغ اوسي. چاغ اشخاصو کې
ولی علت سره ولی یو چاغ شخص باډینو کارسینوما اخته کیږي چاغ شخص علت داده چې په چاغو اشخاصو کې د بدن د داخلي برخه فشار لوړیږي او د فشار د لوړیدو له کبله خپل د مری د سفلي برخه کومه معاصره چي ده هغه معاصره په ادمي کفایه اخته کیږي او بیا هم د جرت او بیرټیزوفاګس د پر زمينه سازي کیږي او بل اخره بناروغ په اډینو کارسینوما باندې اخته شي نو هغه فاکتورونه چې مخکې ما ذکر کړل هغه د سکواماسل کارسینوما د پاره او دغه فاکتورونه د اډینو کارسینوما د پاره چون د سکواماسل کارسینوما واقعیت زیات دي او همدارنګ یو تعداد کتابونه بیا په دې نظر باندې دي چې کچیرته مرې موږ کټګوري کو د کټګوري له نظره مرې موږ په درې برخو ویشو یو د مرې سفلي برخه ده یو د مرې متوسطه برخه ده او بل د مرې پورتنۍ برخه ده د فیصدې له نظره مختلف کتابونه مختلف نظریات لري پینځه څلوېښت فیصد پیښو کې امکان د دې شته چې د مرۍ د سفلي برخې د سرطان واقعیت منځته راشي په څلوېښت فیصدو کېدای شي په متوسطه برخه کې د سرطان واقعیت منځته راشي په پنځلس فیصد پیښو کې د مرۍ په علوي برخه کې د مرۍ د سرطان واقعیت منځته راځي خو ځینې کتابونه بیا داسې کټګوري کې چې سکواماسل کارسینوما په نوي فیصد پیښو کې د مرۍ په دوه پر درې سفلي برخه کې منځته راځي او اډینو کارسینوما بیا دا د مرې په یو پر درې سفلي برخه کې منځته راځي هغه د مرې په دوه پر درې سفلي برخه کې منځته راځي دا بل کتاب نظر دی او اډینو کارسینوما بیا د مرې په یو پر درې سفلي برخه کې منځته راځي خو په هر ترتیب باندې که سکواماسل کارسینوما اوسي که اډینو کارسینوما اوسي دواړه د مرې سرطانونه دي د ژوند سره خطر دی ژوند ته خطر پیښي او خطرناکې ناروغۍ دي وژونکې ناروغۍ دي نو دغه ریس فاکتورونه چې ما یادوري وکړه د دواړو دپاره نو که چېرته په ژوند کې او یا خپل ژوندانه کې د دغه ریس فاکتورونو د مخامخ کېدو او یا وقایه وکړو انشاءالله چې د سکواماسل کارسینوما او اډینو کارسینوما څخه بچ کړو مننه ډاکټر صاحب شکر ودان خوشاله اوسئ دوستانو راسره بیا هم په سټوډیو کې ډاکټر صاحب نجیب الله انورزي نو همیشه دپاره موږ سره په خبرونو کې شته دی چې همیشه مغه کړی دی په پروګرام کې راغلی دی نننۍ خبرونه کې ډیر مهم موضوع زما په نظر باندې چې کېدای شو ډیر افغانان په دې ناروغۍ باندې اخته وي ځکه ریس فکټورونه یا مثلا دغه کازلا نه دي ویلي دا شیان چې ویلي نو دغه عادت په افغانستان کې طبعا شته دی نو لرو یې ځکه ناپوهي د پروګرامونو نه دي شوي یا مثلا تاسو پورې دا نه ده رسېدلی ډاکټر صاحب نجیب الله انورزي د معدې اندوسکوپي او د عمومي داخله ناروغیو متخصص ډاکټر دی او د عامې روغتیا داخله سنګر کې کانسلټانټ دی نو که چېرته غواړئ چې د دوی شخصي کته زیات تاسو پیدا کړئ آدرس یې د جلال آباد ښار درمسال ته نږدې رحیم زاده صحت پلازا طلایي پلازې تر څنګ په دوهم پوړ کې د دوی کتنځی دی کولی شئ چې دغسې کې ډاکټر صاحب پیدا کړئ ورسره د نورو ناروغو لپاره د دوی په کتنځي کې ورسره خپلې مشورې وکړئ او دوستانو یو بل پیغام تاسو ته لرم چې د البته د کویټ نولس یا لکه څنګه چې ټول خلک ورسره آشنا دي کرونا وایروس په اړه دی په وایروس د اخته کېدو په صورت کې خپل ځان قرنطین کړئ تر څو د کورنۍ نور غړي مو خوندي پاتې شي هغه خواړه زیات وخورئ چې د بدن د دفاعي سیستم مو پیاوړی کوي د مرستې ترلاسه کولو لپاره ټیلیفوني مرکزونه یا کال سنټرونه د مرستو او روغتیایي خدمتونو ترلاسه کولو لپاره لطفا یو سلو شپږ شپېته شمېرې سره اړیکه ونیسئ دا پیغام هم تاسو ته د یونیسف او د پولیو د بهرنیو چارو مرکز ای او سی له لوري تاسو ته وړاندې شو نو هیله لرم چې دغه کومې خبرې چې ما مخکې یادونه وکړو چې دا باید عملي کړئ چې تاسو دغې ناروغۍ باندې اخته نه شئ یا هم په امان کې پاتې شئ ډاکټر صاحب بیم راځو د معدې سرطانونو ته بیا هم چې زموږ نننۍ خبرونه کې دا موضوع دی او ډېری تاسو یادونه وکړو چې زموږ ورونه زیات اخته کېږي نسبتا نو سببونو په اړه که چېرته تاسې وغږېږئ چې عمدتاً داسې سببونه څه کېدلی شي لکه ریس فکټر باندې تاسو زیات وغږېدله مخکې سبب که چېرته وغږېږئ تاسو ما مخکې ذکر کړل چې د دې اصلي لاملونه معلوم نه دي ولې د خطر فکټورونه یې ذکر شوي دي یعنې دغه خطر فکټورونه زمینه سازي د دې کوي چې ناروغ په سرطان باندې اخته شي اصلي لامل د ده معلوم نه دی دا چې ما مخکې ذکر کړل چې د مرۍ نشته که چېرته وګورو سکواماسل لري او همدارنګه کولم نری پیتیلم لري دغه انساج په یو په بل باندې تغیر شکل کې دا چې ولې تغیر شکل کې دی اصلي سبب معلوم نه دی خو دغه خطري فاکتورونه ممکن د ناروغ د ناروغي سبب شي چې ما مخکې ذکر کړل اصلي لاملونه دنیا پر روانه ده کار کوي زحمت پر وباسي ولې دغه یو نش په بل باندې بدلیږي
خو تر اوسه پورې چې کومه څېړنه شوې ده هغوی دغه څېړنه کې دا پیدا کړي دي چې دغه ریس فکټورونه چې ما مخکې ذکر کړل چې دا د دې زمینه سازي کوي چې دغه یو نسج راواخلي په بل نسج باندې تغیر شکل پیدا کړي او د سرطان دپاره زمینه سازي پیدا کړي. د دې تر څنګ مهمه نقطه دا ده چې کلینیکي لوحه ده، ډېره مهمه اساسي نقطه غواړو چې په دې باندې مونږ تاسو راشو کومه کلینیکي لوحه. بالکل، دا ډېره مهمه ده. که چېرته یو شخص د مری په سرطان باندې اخته کیږي، تر ټولو مهم شی دا ده چې دغه شخص کې به 90% پیښو کې ډسپجیا پیدا کیږي. ډسپجیا معنا دا ده چې په لومړي وخت کې ممکن په ناروغ کې د مایاتو په وړاندې بندش را پیدا شي، مګر کله چې ناروغي پرمختګ کوي بیا د جامد غذایي موادو په وړاندې هم مقاومت را پیدا کیږي. شخص غواړي چې غذا تیره کړي خو غذایي مواد نه تیریږي، یعنی ناروغ د غذایي موادو په وړاندې باندې د بندش احساس پیدا کیږي. تر ټولو مهمه خبره دا ده، خو بدبختانه ووایم چې نوموړی ناروغي مخکې د دې نه چې اعراض و علایم ورکي 50% پرمختللی حالت لري او د ناروغ د تداوی وړ نه وي چې د ناروغ په مرګ باندې خاتمه مومي. د دې تر څنګ ناروغ اډینوفاجیا لري. اډینوفاجیا دا معنی ده چې کله ناروغ بله کوي خو درناک اوسي، معنی دا ده چې یو شخص ډوډۍ خوري خو د ډوډۍ د خوړلو په جریان کې ناروغ ته درد پیدا کیږي، البته دای په ابتدایي مراحلو کې شخص ته درد پیدا کیږي، وایي چې کله ډوډۍ خورم نو زما مری خوږیږي او وروسته بیا په ناروغ ته بیا ډسپجیا پیدا کیږي. معنی دا چې غذایي مواد بندیږي، اول ناروغ ته د جامد غذایي موادو په وړاندې مقاومت، وروسته د مایاتو په وړاندې هم مقاومت پیدا کیږي. اوله کې جامد نرم مایات یا نرم خواړه او یا مایات څښل ورته اسانه وي، چې کله د جامد موادو په وړاندې باندې مقاومت را پیدا شو وروسته پرمختګ په جریان کې څومره چې دا د مری لومن تنګیږي، د مری دا کانال تنګیږي، په هماغه اندازه د غذایي موادو په وړاندې مقاومت پیدا کیږي. بل ضروری شی چې په دې کې دې ناروغانو کې طبیعي ده چې کله یو شخص غذایي مواد ونخوري یا کله یو شخص غذایي مواد تیر نشي بند شي، په دې صورت کې به ناروغ خپل وزن د لاسه ورکوي او همدارنګه د دې تر څنګ به دغه ناروغ بې اشتیا اوسي. کله چې ناروغ ته غذا وړاندې کوي نه خوري، په دې ناروغۍ کې ناروغ خپل اشتیا هم د لاسه ورکوي او تر څنګ یې وزن د لاسه ورکوي. نو وزن علتونه دوه خبرې شوې، د سرطان په ناروغانو کې یو دا چې دوی کې اشتیا بلاک کیږي، اشتیا د منځه ځي، او دویم اساسي خبره دا ده چې لومن تنګ شوی دی، ناروغ کوشش کوي ډوډۍ وخوري خو نه تیریږي. نو طبیعي ده چې د وجود نور غړي چې هغه عضلات دي شهم دي ټول به په مصرف رسیږي، یو وخت راځي ناروغ خپل ټول وزن د لاسه ورکوي. د دې تر څنګ که چیرته وګورو بله خطرناکه ناخواله دا ده، خطرناکه ناخواله دا ده چې خپله که چیرته مونږ وګورو مخامخ د مری په قدامي برخه کې ترخیه موقعیت لري یا قصبة الریة چې ورته وایي. اول قصبة الریة ده، تر شای مری ده، دا چې وخت راځي چې مری او قصبة الریة یا ترخیه یو د بل سره یو ارتباط پیدا کوي، د دغه ارتباط په جریان کې د دوی ترمنځ یو پول یا یو لاره جوړیږي چې دې ته مونږ په اصطلاح فیستول وایو. دواړو طرف ته دغه لاره خلاصه وي، نو کله چې مونږ تاسو غذایي مواد خورو د غذایي موادو تیرېدلو په وخت کې ناروغ ته ټوخی پیدا کیږي. یعنی دا معنا دا ده چې ناروغ که چېرته د ایزوفاجیل کارسینوما ولري او یا هم د مری سرطان ولري او ناروغ ته د بلې په جریان کې ټوخی پیدا شو، معنا دا ده چې هضمي سیستم د تنفسي سیستم سره یو ارتباط پیدا کړی، یو فیستول یو لاره جوړه کړې ده. د دې تر څنګ چې کله غذایي مواد خوړل کیږي ناروغ ته ټوخی پیدا شو، دغه غذایي مواد د دغې قاچاقي لارې د لارې تنفسي سیستم ته داخليږي او بالاخره یو وخت راځي چې ناروغ کې د سینه او بغل اعراض ولایم پیدا کیږي. که چیرته په شخص کې د سینه او بغل اعراض ولایم پیدا شو، نو په دې پوه شه چې ناروغ ترخی و ایزوفاجیل فیستول ورکړی، معنا دا چې مری د ترخیا سره ارتباط پیدا کړ. په دې حالت کې د ناروغ انظار ښه نه دي، دغه ناروغ د ډیر کم وخت لپاره ممکن ژوندی اوسي، وروسته خپل ژوند د لاسه ورکوي او مري. د دې تر څنګ ناروغ که چیرته وګورو، دغه ارتباط د دې سبب کیږي چې زمونږ ستاسو اواز جوړونکی ساختمان هغه هنجره ده. دغه هنجره کې واړه واړه تناب مانند ساختمانونه دي او دغه تناب مانند ساختمانونه د دې سبب کیږي چې مونږ تاسو کې غږ جوړ کړي. دلته یو عصب ده چې هغې ته لرنجیل نرف وایي، یا د هنجرې عصب چې هنجره یې تعصیب کړې ده، د وجود ټولې برخې د عصبي سیستم په واسطه تعصیب شوي دي. هنجره هم د عصبي سیستم په واسطه یا لرنجیل نرف په واسطه باندې تعصیب شوې ده.
د دغه کانسري حادثې له کبله نرف هم په افت باندې اخته کیږي او بل اخره په ناروغ کې د اواز خپ د اواز خپواله منځ ته راځي. یعنی که چیرته یو شخص د مرۍ په سرطان باندې اخته اوسي او په دې کې اواز خپ شو، د دې خبرې معنی دا ده چې وایرس او بخې دغه سرطان د خپل موقعیت څخه انتشار کړی دی او ترې هنجره هم نیولې ده، هنجرې عصب هم نیولې ده. نو په دې وخت کې د ناروغ اواز خپ کیږي او ناروغ ته هارس نس پیدا کیږي. د هغه اراز ولایم شو چې د ناروغ د خوا مونږ ته ویل کیږي، ناروغ مونږ ته شکایت کوي. خو د دې تر څنګ مونږ ډاکټران فزیکي معاینه لرو، معنی دا چې مونږ په خپل سترګو باندې یا د لاس په واسطه باندې د ناروغ فزیکي معاینه کوو. تر هغه پورې په دغه ناروغانو کې فزیکي معاینه منځ ته نه راځي تر هغې چې دغه کانسري کتلات یا کانسري حجرات د وجود نورو برخو ته لاړه نشي. په دغه ناروغانو کې معمولا ځي ځیګر ته، ممکن په ناروغ کې ځیګر غټ شي، لیمف نوډ ته ځي. کوم لیمف نوډونه د وجود ډېره برخو کې لیمف نوډونه دي، خپله د کلاویکولا د اډیکې په اولوي قسمت کې یو تعداد لیمف نوډونه دي. دغه لیمف نوډ په افت باندې اخته کوي، ممکن د غاړې شاوخوا ته د کلاویکولا په پورتنۍ برخه کې چې کوم لیمف نوډونه دي، دا لیمف نوډونه په نارمل حالت کې موږ تاسو نه ګورو. مګر د کینسر په ناروغانو کې، ایزوفاجیل کینسر په ناروغانو، ممکن دا لیمف نوډونه ډېر غټ وسي، پړسو پیدا کړي. د دې ترڅنګ په تخر کې چې کوم لیمف نوډونه دي، ممکن دې ته افت انتقال شي او دغه کینسري حجرات لاړ شي. موږ فزیکي معاینې په واسطه باندې دغه غوټي جست کولای شو، او یا هم انګوینل ساحې ته لاړ شي، او یا د وجود نورو برخو ته انتشار وکړي. نو د وجود په هره برخه کې چې لیمف نوډ غټیږي، ممکن د کینسري حادثې له کبله، ممکن نور اسباب هم لري. او هغه اشخاصو کې خصوصا چې د هغوی عمر زیات وشي، مخکې ما ذکر کړ چې د 50 اویا کالو پورې عمر ولري، که په دې عمرونو کې لیمف نوډ غټیږي، نو موږ باید څه ته فکر وکړو؟ کینسري حادثې ته فکر وکړو. د دې ترڅنګ د ځیګر جس کول، هر کلین د چې دغه د مری کینسر میتاستاسیس ورکی یا انتشار وکړي، ځیګر ته ممکن ځیګر غټ شي وي، او موږ دردناک ځیګر هم په ناروغانو کې جس کو. نو دا په مجموع کې کلینیکي لوهوا یا کلینیکي منظره و چې یو د مری د سرطان په ناروغ کې رامنځته کیږي، او بالاخره ناروغ مجبوره کیږي چې ډاکټر ته لاړ شي، او ډاکټر خپله فزیکي معاینه کوي او ترڅنګ نور معاینات کوي، او بالاخره تشخیص ته پرېږدي. تاسو کور ودان خوشاله اوسئ. دوستانو نن خبرونه چې موږ د ستوني په سرطان باندې غږیږو، نو هیله لرو چې د خبرونې تر پایه پورې بیا هم سره پات شئ. نو کولای شئ چې دغه خبرونه تاسو د وقایې لپاره وګورئ. ستوني په سرطان باندې موږ کله نو خبرې کړي، البته ډاکټر صاحب او ما یو پروګرام کړی و چې هغه سره په سرطاني واقعاتو باندې موږ او جنرلي یا عمومي موږ غږېدلی وو. نو نن په ستوني په سرطان باندې خاص غږیږو. ډاکټر صاحب راځو، که چېرته تاسو نښې نښانې مې ویلي، نو تشخیص دپاره ستاسو په نظر باندې که چېرته تاسو ته ناروغ مراجعه وکړلي، او تشخیص دپاره څه کوئ تاسو؟ یا ډی ډی ایکس یا تفریقي تشخیص کومو ناروغیو سره کوئ؟ دا مهم او اساسي برخه ده دغې ناروغۍ ده. راځو لومړی په تشخیص باندې خبرې کوم. تشخیصی ډیر جدي تشخیص نه دی، په اسانۍ باندې تشخیص کیږي، قابل تشویش نه دی. لومړی خو تر ټولو مهمه اساسي خبره دا ده چې د ناروغ هیستوري، تاریخچه، او هغه ریس فاکتورونه چې ما مخکې ذکر کړل، د هغې پوښتنه کول په تاریخچه کې تر ټولو مهمه او اساسي برخه ده. تر څنګ یې د تاریخچې تر څنګ د ناروغ فزیکي معاینه ده. فزیکي معاینه د ډاکټر لخوا اجرا کیږي او لټول کیږي چې ما مخکې ذکر کړل چې کومې نښې په ناروغ کې دي، هغه ډاکټر لټوي او د ځان سره په تاریخچه کې یاداش کوي. د دې ترڅنګ لابراتواري معاینات ته ځو. لابراتواري معاینات دا دي چې موږ ناروغ که چېرته وګورو، په دغه ناروغانو کې معمولا د دوی ایج بي ښکته راځي، یا دغه ناروغان کم خونه کیږي، ځکه دوامدار شکل باندې دوی اوکولډ شکل باندې یا په پټه شکل باندې د ناروغ د هضمي سیستم خونریزي پیدا کیږي، نو ناروغ کم خونه کیږي ورسره. بل ترڅنګ اساسي خبره دا ده چې کله دغه کینسري حجرات ځیګر ته ورسیږي، نو د ځیګر کې د ځای په ځای کېدو له کبله یا میتاستاسیس له کبله د ځیګر د انزایمونو لیول هم لوړیږي. الکلین فاسفټیز پکې لوړیږي، ای جی پی ټي او ای جی او ټي ټول پکې لوړیږي. دا لابراتواري معاینه ده. د دې ترڅنګ بیا موږ سپیشل اگزامینیشن ته ځو. سپیشل اگزامینیشن دا دی چې ناروغ ته موږ نور معاینات کوو. نور معاینات داري چې ناروغ ته موږ ممکن باریم ورکو. باریم ناروغ ته ورکول کیږي، مواد دی، او د هغې په تعقیب باندې د ناروغ عکسونه اخیستل کیږي. په خپله د باریمو په معاینه کې چې کله ناروغ ته باریم ورکړل شي، بعد د هغې نه د ناروغ عکسونه اخیستل کیږي، او د عکس کې یوه خاصه منظره ځان ته غوره کوي چې دغې منظرې ته ریډ ټایل اپیرنس وایي.
د ریډ ټیل اپیرنس لکه د مګه کلکای په د شکل باندې ناروغ کی یو منظره پیدا کیږي، نو موږ فکر کوو چې ناروغ ممکن د مری په کینسر باندې اخته. د دې ترڅنګ د اختلاطي حادثاتو د معلومولو لپاره چې ناروغ زموږ اختلاطي دی او کنه دی، ما مخکې ذکر کړل چې دوی ترخی ایزوفیجل فیستول ورکوي او د فیستول له کبله ناروغ په نمونیا باندې اخته کیږي، په سینه او بغل باندې اخته کیږي. نو ناروغ ته یو ساده اکسرې ورکوو. په ساده اکسرې کې موږ د سږو شاوخوا چې کوم لیمف نوډونه دي، په میډیاسټینوم کې چې کوم لیمف نوډ دی، او همدارنګه د نمونیا د تشخیص کولو لپاره چې آیا دغه ترخی ایزوفیجل فیستول له کبله په ناروغ کې نور اختلاطي حادثات رامنځته شي او کنه، نو ساده اکسرې هم دغه ناروغان ته ضرور ده. تر څنګ اساسي معاینه چې ډیره مهمه ده هغه د اندوسکوپي معاینه ده. ناروغ ته اندوسکوپي کیږي او د اندوسکوپي په جریان کې خپله کتله کتل کیږي، ممکن دغه کتله یو پولیپید شکل ولري، السراتیف شکل ولري. د دې کتلې خصوصیات غیر منظم والی په اندوسکوپي کتل کیږي، او تر څنګ په اندوسکوپي په واسطه باندې د ناروغ نه بایوپسي هم اخیستل کیږي، یو برخه اخیستل کیږي او هستوپاتولوژیک معاینات لپاره لیږل کیږي، تر څو د په دغه کتله کې د کینسري حجراتو شتون یا نشتون رد شي. د دې ترڅنګ موږ کولای شو چې ایزوفاجیل الټراساون هم ناروغ توصیه کړو، چې دا هم تر ټولو اساسي معاینه ده، او د دې معاینې په واسطه باندې موږ کولای شو علاوه له دې نه چې دا کتله موږ تشخیص کړو، د کتلې ژوروالی چې آیا دا کتله تر کوم حده پورې تللې ده، موږ کولای شو چې د ایزوفاجیل الټراساون په واسطه هم موږ دا بله معاینه ده چې کولای شو موږ په دغه باندې ناروغ تشخیص کړو. د دې ترڅنګ د پټ پنوم باندې یو بل معاینه ده چې د هغې په واسطه باندې موږ هم کولای شو چې د ایزوفاجیل کارسینوما یا د مری سرطان تشخیص کړو. د دې ترڅنګ بله اساسي خبره، اساسي معاینه چې هغه برانکوسکوپي ده. برانکوسکوپي څه دپاره کوو؟ د ایزوفاجیل کارسینوما په ناروغانو کې برانکوسکوپي دې خاطره کوو چې اکثره ما مخکې ذکر کړل چې ترخ ایزوفاجیل فیسټول ورکوي، او دغه فیسټول د وجه نه کارینا پورتنۍ برخه کې ممکن دغه تومور انتشار کړي، کومه برخه چې د کارینا پورتنۍ برخه دلته تومور جوړوي دوی په تشخیص کې، او همدارنګه د هضم د تنفس سیستم د ښکتنۍ برخې د څېړنې لپاره ناروغ ته ترسره کوو. او ممکن اخرنۍ معاینه چې موږ یې ترسره کوو لپراسکوپي ده. د لپراسکوپي د لپاره ترسره کوو هغه کینسري حجرات چې پرتوانتې میتاستاسیس ورکړي، د دې لپراسکوپي په واسطه باندې موږ کتلی شو او تشخیص یې معلومولی شو. دویمه نقطه یې د تشخیص وسایل شو چې موږ یې په تاریخچه فزیکي معاینه، لابراتواري معاینه، او تر څنګ یې سپیشل اگزامینیشن، او بالاخره د ناروغ تشخیص کړو. څنګه کولای شو دغه مخکې تاسو سوال هم وکړو چې ډیډیکس یا تفریقي تشخیص یې ممکن ډسپاجیا د بلې وجه نه رامنځته شوي؟ ما مخکې ذکر کړل چې د ډسپاجیا یوازې سبب دا نه دی، ډسپاجیا ځانته اسباب لري. ممکن میکانیکل ابسترکشن له کبله پیدا شوي، لکه میکانیکل ابسترکشن به موږ په دوه کټګوري تقسیمو. یوه کټګوري دا ده چې ممکن دغه میکانیکل ابسترکشن د مری د داخلي برخې څخه منشأ اخیستي، لکه ایزوفاجیل کارسینوما، او یا دا ده چې سبب خارجي دی. مری کې ستونزه نشته، خو ناروغ د غذایي موادو په وړاندې د بلې ستونزه لري. نو ممکن د یو ناروغ تایرایډ غټ شوی، چې تایرایډ هم د سبب کیږي چې په مری باندې فشار واچي، او کله ناروغ ډوډۍ خوري وایي ډوډۍ مې بندیږي. یا یو ناروغ دی چې په میډیاسټینوم کې یو غټه کتله لري، او د دې سبب کیږي چې په مری باندې فشار واچي او میکانیکل ابسترکشن رامنځته کړي. یا داره چې یو ناروغ لیفت وینټریکل، د زړه لیفت وینټریکل بې حده غټ شوی دی، او هم د مری باندې فشار اچي، او د فشار د وجه نه ممکن په ناروغ کې میکانیکل ابسترکشن یا ډسپاجیا رامنځته کړي. خو د ډسپاجیا د دې ترڅنګ میکانیکل ترڅنګ موږ موټیلیټي ډیسارډر لرو، لکه سکلروډرما باندې یو ناروغ اخته دی، یا ناروغ په اکلژیا باندې اخته دی. دا موټیلیټي ډیسارډر دی، ممکن ډسپاجیا د قبل رامنځته شوی. یعنی که چیرته په یو شخص کې ډسپاجیا رامنځته کیږي، باید ما ولټول شي. دا غیله جملې څخه چې موږ ډی ډیکس کولای شو، تر ټولو مهمه خبره دا ده چې د پیپټیک ناروغي دی، جرد دی، بیرټیز اف اگست دی. د دې ناروغي سره به موږ ډی ډیسکلو ډرما ده، اکالجیا ده. د دې څخه د دې سره به موږ یو کاملن ډی ډیکس وکړو. چې کله ډی ډیکس وشو چې هغه ناروغي رد شوي، د رد ترڅنګ به ناروغ ته زموږ سپیشل اگزامینیشن، فزیکي معاینه، تاریخچه، او ناروغ تشخیص کړو. بله ډاکټر کورمدان، خوشحال اوسه، ډیره زیاته مننه کوم. وسره لکه څنګه چې د خبرونې وخت هم ګورو تقریبا د پښې بي دي، را سره په خبرونه کې ډاکټر نجیب الله انورزي د میدی اندوسکوپي او د یومي داخله ناروغي متخصص ډاکټر دی، او په عامي روغتیا روغتون کې د داخله څنګه کنسلټانټ ډاکټر دی. نو که چېرته غواړئ چې د یو کته زیته تاسو مراجعه وکړئ، ادرس یې د جلال آباد ښار درمسال ته نږدې رحیم زاده صحت پلازا،
تلای پلازی تر سنگ دوهم پور کې د دې وکټنځي د کول شي د غزي کې ټاکسي تاسو پیدا کړئ ورسره نورو نارغو د پاره د دې په کټنځي کې تاسو ورسره وګورئ. د خبرونې اخري شی بي دوستانو یو بل پیغام هم لرم او البته هغه د یونیسف طرفنه یو پیغام ته شي په کورونا اخته کسان متوهینوي یا هم د شایعاتو بے بنسټه خبرو ته غوږ منیسي. راځي له هغو کسانو سره تبعیضي چلند ونکړو چې په کورونا ناروغي اخته وي. هغوی روغتیایي خدماتو ته اړتیا لري او باید هغه مرکزونو ته راوستول شي چې روغتیایي خدمات ترلاسه کولی شي. راځي د کورونا په اړه د ګونګوسو او بې ځای اوازو پر ځای یوازې هغه معلوماتو ته غوږ شو چې له باوري سرچینو څخه خبریږي. دا چې هغوی کورونا ناروغي د خپرېدو د مخنیوي لپاره هلې ځلې کوي، موږ باید له ټولو هغو کسانو څخه مننه وکړو چې د دې وبا د مخنیوي او تداوي په لومړۍ کرښه کې زموږ د خوندیتوب لپاره نه ستړې کېدونکې هلې ځلې او مبارزه کوي. زموږ دعاګانې او نیکې پېرزوینې له دوی او دوی له کورنیو څخه ونه سپوو. معنا دا ده چې هغه کسان چې نن سبا لومړي سنګر کې ولاړ دي، ډاکټر صاحب د هماغو له جملې څخه دی چې همیشه دپاره د کورونا ویروس چې تر اوسه پورې ښه په زور کې دی او و لومړي سر کې، نو دوی خپل معاینه خانه شفاخانې ته یعنی تګ راتګ منع کړی نه دی. نو ډاکټر صاحب مننه. او دا پیغام هم تاسو ته د یونیسف او د پولیو د بیړنیو چارو مرکز ای او سی له لورې تاسو ته وړاندې شو. نو ډاکټر صاحب راځم د خپرونې آخري شیبې دي. آخري شیبو کې صرف د تداوي دپاره که چېرته لنډ تاسې وغږیږئ او همدارنګه وقایې دپاره صرف یو پیغام په ډول باندې تاسو زموږ هیوادوالو ته وړاندې کړئ چې څه باید وکړي دوی چې تاسو په دغې باندې اخته نه شي. زما په زړه کې به همدا وه چې خدای دې وکړي چې فقط یو دوه منټه وخت دی، غواړم چې دغه وقایه باندې خبرې کوم. تداوي ډېره زیاته مهمه نه ده او غواړو په وقایه باندې، ځکه زموږ ستاسو په هیواد کې صرف دومره کولی شو چې موږ د دې ناروغۍ وقایه وکړو. مخکې ما ذکر کړل چې هغه فکټورونه چې یو شخص د مرۍ د کینسر دپاره کاندیدېږي یا د خطر فکټورونه باید د هغې څخه جلوګیري وکړو. مخکې ما ذکر کړل دغه ناروغان چې څوک سګرټ څکي، که څوک تنباکو استعمالوي، څوک چلم څکي، د دې څخه باید خودداري وکړي. تر څنګ یې هغه شیان چې د اسلام له نظره حرام دي، دا ټول نشه راوړونکي شیان حرام دي چې هغې کې شراب او الکول او دا شیان شامل دي، د دې څخه جدا خودداري وکړي. په غذایي موادو کې دوامدار شکل باندې هغه غذایي مواد چې تازه سبزیجات یي، میوجات یي، کافي اندازه باندې سیلینیم او زینک او ویټامین ای او ویټامین ولری د دغه ناروغي د مخنیوي لپاره مهم شاندي. ترڅنګ د زیات ګرم چای څخه استفاده وکوي او د همدارنګ د دې ترڅنګ هغه نور فکتورونه چې ما مخکې ذکر کړل لکه د چاغواله، نو که چیرته چا وزن زیاتی کوشش کوي خپل وزن کم کړي، وزن هم د دې زمينه سازي کوي چې ناروغ په دغه آفت باندې اخته کی. او که چیرته چاته عمر زیات وسی او د ډیسپپسیا یا د بد هضمي اراض او علائم پیدا کیږي، نو کوشش وکړي چې خود سرانه دواګانو څخه استفاده ونه کړي او مستقیما د معدې یا د داخلي یو ډاکټر سره مشوره وکړي ترڅو د دغه مرګونی ناروغي څخه خلاص شي یا ترڅو د دغه مرګونی ناروغي په وړاندې وقایه کړي وي. تداوی باندې فقط ډیره کم رڼا چومه. تداوی معمولا د سټیجنګ پورې اړه لري. معنا دا ده چې د تومور یا د دغه کینسر سټیجنګ کیږي، چې دغه کینسر په کوم سټیج کې ده. ما مخکې ذکر کړل چې 50-60% پیښو کې د سټیجنګ نه مخکې ناروغ د منځه وړي او د تداوی وړ نه وي. نو که چیرته سټیج د تعین شي، د هر یو سټیج به ځان ته تداوی لري. چې که چیرته لوکل شکل باندې آفت وي، لوکل شکل ځان ته تداوی لري. که چیرته سټیجنګ پرمختللی اوسي، یعنی د مرۍ څخه وتلی اوسي، لمف نوډ ته تللی، ځیګر ته تللی، د وجود نورو برخو ته لري، بیا هر یو ځان ته تداوی پلانونه لري. خو په مجموع کې هغه اشخاص چې هغوی دغه کینسري حجرات لمف نوډ ته انتقال شوي او یا ځیګر ته یې میتاستاسیس ورکړی، د دوی عمر کم دی او ممکن در 15 کلونو نه کم عمر کې دوی د منځه لاړ شي. فیصدي فرق کوي. که چیرته لوکل شکلی ممکن 80% په ژوندو کې د 15 کلونو لپاره، او که چیرته انتشارات کړي 10%، 15%، 40% پورې رسیږي او بل اخره د ناروغ ژوند اخلي. اماغه مختلف دواګانی چې البته د انکالوجست یا د سرطان د ډاکټر لخوا ورته نیږي او د هر سټیج لپاره جدا پلانونه چول کیږي او هر پلان په شفاخانو کې تطبیق کیږي. داسې نه ده چې د ډاکټر لخوا ورکول کیږي او په کورونو کې دواګان تطبیق کیږي. نو د سټیج پر اساس باندې تداوی د سټیج به معلومه او د سټیج نه وروسته به ناروغ لپاره تداوی پلان برابر. ډاکټر صاحب کورمودان، ډیر زیاته مننه کوم چې وخت مو راکوته. ستاسو کور ودان او ستاسو د پروګرام څخه مننه چې موږ ته دعوت راکوي او تر څو خپل هیوادوالو سره د دغه ناخوالو او دغه مرګونو ناروغۍ په هکله خپل نظریات شریکو. امید دی هغه اشخاص، هغه ورونه، هغه خویندې، هغه میندې چې زما آواز اوري او دغه د وقایې لپاره لاس په کار شي. بله ډاکټر صاحب کور ودان.
خوشحال اوسئ. قدرمنو لیدونکو، لکه څنګه چې د خپرونې وخت هم وکتلو همدومره و ډاکټر صاحب، دوستانو سرطان یا سرطانی ناروغیانې چې کوم دي، اوس دې دپاره ځان ته تخصص دی او ځان ته سپیشلستان دی چې په دې برخه کې دغه تخصص کوي، او همدې برخې بیا خاص ځانګړي شوي وي دا طبیبان چې کوم دي. نو مونږ صرف ستاسو د آګاهۍ دپاره یو پروګرام وکړو، نو هیله لرم چې دغه پروګرام ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلی. قدرمنو لیدونکو، بیا هم یو پیغام په آخر کې زه تاسو ته ویمه چې ډاکټر باید تاسو نه غلط نه شي. زما مطلب داسې دی چې ډېری ناروغان خپله داسې دي چې په زوره باندې، یعنی ډاکټر صاحب مخکې یو قصه راته وکړو، اوس که چېرته قصه شروع کړم بیخي اوږد به شي مانه، نو تاسو نه خپله لاره باید غلطه نه شي. د هر چا داخله ډاکټر که چېرته داخلي کوم ناروغي ده، نو تاسو لرئ باید داخله ډاکټر ته لاړ شئ، او که چېرته د سترګو ناروغي لرئ یا د هډوکو ناروغي لرئ، تاسو د هغوی لوحو وګورئ، تاسو د هغوی دغه وګورئ، سابقه وګورئ، تجربه وګورئ، هماغه ډاکټر ته تاسو مراجعه وکړئ. او ډاکټر صاحبان هم باید کوشش وکړي چې هغه چاته چې داخله ډاکټر دغه ځي ناروغي، هغه باید دغه ته خپل داخله ناروغیو ته باید ریفر کړي. نو ریفر سیستم باید فعال شي تر څو دغه ناخوالي او دغه بدبختیانې له منځه لاړ شي. نو قدرمنو لیدونکو، دا زموږ خپرونه، تر راتلونکي خپرونې پورې مالا پمن خوښتونه خوشحاله ژوند تاسو ته.